سلامونه نیک هلې ډیرو قدرمنو لیدونکو په دې هله چې روغ جوړ خوشاله باسته درون سهار خبرونه د خیر راپور برخه وار را ورسید. نصرت الله ساحل نن هم راغلی یو د کابل ښار یوې بلې سیمې ته. نو قدرمنو لیدونکو لکه څنګه چې تاسو پوهیږئ زموږ په ټولنه کې ډیری هغه کوچني ماشومان اوسیږي چې ډیر زیات شاقه او سخت کارونه کوي. په ټولنه کې تر ټولو سخت کارونه کوي. نو هغه ماشومانو وخت درس او تعلیم دی، نو هغوی ډېرو کورنۍ نه اقتصادي ستونزې لري، ډېر زیات مجبوره دي چې راغلي دي خپل درسونه شاته پرېښي او راغلي دي په ټولنه کې تر ټولو سخت کارونه کوي چې خپلې کورنۍ ته یوه مړۍ حلاله روزي وګټي او ډوډۍ وګټي. نو ډېرو قدرمنو لیدونکو نن ورځ موږ موضوع همدا ده چې ماشومانو سره خبرې اترې وکړو، د هغوی ستونزې او مشکلات ستاسو تر غوږو در ورسوو. د نن ورځې خیر راپور هم راسره تر پایه وګورئ. ډیرو قدرمنو لیدونکو لکه څنګه مې چې تاسو ته مخکې مو وویل چې زموږ په ټولنه کې ډیری داسې کوچنیان ماشومان شته دي چې هغوی په اقتصادي ستونزې لري او د نوي حکومت په راتلو سره ستونزې نورې هم زیاتې شوې دي، ځکه د کار زمینه ورته مساعده نه ده. دا ماشومان چې څه تاسو ګورئ بایکونه ورسره دي، څوک سپندي یا د سپندي ته نه پوهېږم څه وایي، سپندي کار کوي، څوک هم د بوټانو رنګ همدا کارونه کوي. نو د دوی د ظاهر نخکاری چې د دوی اقتصادي وضعیت ډیر زیات خراب دی، نو راځي د ماشومانو سره خبرې اترې کوو چې چې په ځل کې دی هغه به تر. سلام بیا درک خوبه سي؟ بله. ماما کی چیز؟ سهیل. سهیل؟ سهیل جان مکتب می خونی؟ سنف چند هستی؟ سه. سنف سه مکتب هایتان شروع شده؟ رفته بودی تاله؟ چه وقت رفتی؟ سو. سو با کی رفتی؟ نام خودی چیز؟ نام محمد سلیم. سلیم جان نام تو چیه؟ زبی. نام تو چی؟ شفی. شفی جان نام تو چیز بیادر؟ احسان الله. احسان الله. چی کار میکنی خودت؟ ترنگی. ترنگی روزی که پیدا میکنی؟ ساد پینجا آنم کار کنی. پینجا رو پیدا ساد رو پیدا. چرا کار میکنی؟ در خانه دیگه کس نیست که کار کنه؟ نه. چی میخوای از حکومت؟ کار خوب. کاروباری خوب میخوای؟ سلامت باشی. خودت از دولت چی میخوای؟ از حکومت جدید؟ سوله میخوانیم. سوله میخوای؟ خب خودت مکتب میخونی؟ جا. سنف چند هستی؟ سنف 4. سنف 4 تا مکتب رفتی؟ خب چی وقت رفته بودی؟ صبح کی؟ صبح رفتم یک بجا اومدم. تو چرا کار میکنی؟ در خانه دیگه کس نیست که کار کنه؟ نه من که یک بیادرم کلان از دیگه کار کردم، من میتنو کاغای جمع کنم، من بوترنگی میکنم. فقط خودت کار میکنی؟ عمرت چقدر؟ عمرم 11. 11 سالی بچه یکم میشناسی؟ اندوال ما. اندوال پس تو عمرت چقدر؟ الان 11. تو هم 11 سال هستی؟ سلامت باشین، خیر ببینید. ډیرو قدرمنو لیدونکو دلته زموږ یو بل ګران دوست و دم غوښتل چې د دغه ماشومانو په اړه چې زحمت وباسي، درس وخت لري خو دوی کار کوي، یعنی د درس زمینه ورته مساعده نه ده. د هغوی په اړه موږ سره یو څو خبرې وکړې، سره خبرې اترې کوو، د هغوی نظر هم اورو. سلام بیادر خوب استی؟ سلام علیکم. خوب استین برادر؟ صحت شما خوب است؟ سلامت زنده باش. نام چی برادر؟ اسم من میلاد عمرزاده است، باشنده کابل. میلاد جان خودت چی وظیفه داری؟ وظیفه فعلا دیگه بیرون از افغانستان زندگی میکنم، تحصیل میکردم پنتون بیرون از افغانستان و فعلا داخل افغانستان هستم دیگه. رای چرا نرفتی؟ خب نسبت مشکلات و پرابلم که در میدان هوایی داریم و نسبت مشکلاتی که پروازها داریم نمیتونیم دیگه بیرون از افغانستان. انشالله که همه چیز جور میشه. خود دباره می تفلکایی که وقت درس شان است مگم یا کار و زحمت میکشه چی گفتنی دارید؟ والا خودتان خوب میبینین که چون حکومت ما دولت تعلیق است و دولت اصراری است ما نمیتونیم که درباره اطفال نازنین خود چیز گفته بتانیم، واقعا دل ما میرنجه اصلا. و دوم دیگه خودتان میبینین که اطفال نازنین در شرایط در افغانستان جدا به صلح نیاز داره و بعد از صلح به علم نیاز داره، که اگر اینا صلح و امنیت داشته باشیم ما و شما اقتصاد میتونیم خود ما تقویه کنیم. دیگه ببینیم که چی میشه، منتظر حکومت خود هستیم که چی میشه. خودت از حکومت جدید امارات اسلامی چی میخوایی که درباره ام اشتکار کدام تصمیمات بگیره؟ از حکومت جدید فعلی امارات اسلامی بسیار سپاسگزار هستیم و از نگاه امنیت ما بسیار ترقی کردیم. دزدی گم شده و کشتارهای قناقی که به سر یک تلفن و به سر هزار افغانی مردم ها جان شیرین خود میدادن دیگه از او گپا جلوگیری شده بسیار زیاد. و دیگه از امارات اسلامی هم میخواهیم که باید سر اطفال نازنین ما کوشش کنن، بعد از اینکه هر تصمیم را گرفتن سر وزارت معارف ما کار کنن و سر وزارت مالی ما که اقتصاد مردم ما بسیار ضعیف شده. سلامت باشید. قربان شما، وقت شما خوش. ډیرو قدرمنو لیدونکو لکه څنګه چې تاسو یې په تصویر کې ګورئ زموږ یو ګران دوست دلته تېرېدو راغی، ما ته یې ویل چې زه غواړم د دغه کوچني دوستانو په اړه
یو ادوالو پاړه یو خبر وکم چې دوی ډیر وضعیت خراب دی. سلام بدر، خوب استی؟ خوب استی، بخیر جوړ استی. زنده باش. نام چی بدر؟ نام اسم امید است. امید جان، خودت د می شهر کابل زندگی میکنی، چقدر میبینی که اشتا کار میکنه؟ بسیار زیاد میکنه. فامیلای بیچاره زیاد است، بیجای شده خانگان زیاد است و از اسلامی امارات افغانستان میخواهیم که داینده یک امی اشتکار کمک باید برشان شوه، بر فامیلای بیچاره که این تر سرنوست شانجور شوه، که داینده بخواهن مکتب بخوانن، درس بخوانن و آینده خوب داشته باشه. سلامت باشی بیادر. به نظرت انمی بچه که کمی به نمرش 5 سال 6 سال میای یعنی؟ بله. وقت درس عزیز یا وقت کاروبار؟ وقت درس زیاد، وقت تعلیم زیاد که بوداینده یک چیزی شوان. اگر یا غریبی کنن و به خانه یک دو تا نان ببرن، داینده یا به سرنوش میمانن و امیتو اولادای زیام امیتو کلگیش به سرنوش میمانن. راست میگی. تبال خودت کدام پیسه دار یا کدام تجار دیدی که بهت یک اشتکا کمک کنه؟ بله، نه ندیدیم. بخی ندیدیم. سلامت باش. ډېرو قدرمنو لیدونکو، بیا هم ستړي مه شئ، لکه څنګه چې تاسې بیا هم په تصویر کې ګورئ، زمونږ د ټولنې هغه واړه واړه کوچني کوچني ماشومان بیا هم لګیا دي په کاروبار اخته دي. دونه پوښتنه وکړو چې ولې په کاروبار اخته دي، څه مشکلات لري او ورسره درس وایي او که نه، دې په اړه به هم ته پوښتنه وکړو. سلام وروره، جوړې؟ ښه. نوم دې څه دی؟ حبیب. حبیب جانه، دغه شان کمرې ته سیده ودرېږه چې کمره دې ویني. ښه. څومره وخت کېږي دلته کار کې؟ یو کال کېږي. مکتب وایي؟ نه. ولې؟ سی پرچه غواړم. سی پرچه کې کوم ځای ته؟ د ننګرهار نه سی پرچه راوړم. سی پرچه درته راوړې څومره ټولګي کې؟ سی پرچه نه دراوړم. ښه، راوړې. هلته څومره ټولګي کې وي؟ هلته درېم. درېم ټولګي کې. څه مشکل لرې چې ته کار ته راوتې او درس نه وایې؟ غریبانه مې. غریبانه مې. مشر ورور پلار څوک شته؟ پلار مې نشته، مشر ورور مې شته. مشر ورور دې څه کار کوي؟ همدغه په جوار خرڅه هغه. ښه، د نوي حکومت نه څه غواړئ؟ نوي حکومت چې راغلی، طالبان راغلي، که نه دې نه خبرې؟ ښه. هغوی نه څه غواړي چې د څه شي د درد زمینه درته مساعده کړي او که د کاروبار؟ غواړم. درد غواړئ که کاروبار غواړئ؟ درس. درد غواړي. نو درس وایه که نه؟ سي پرچه غواړي. سي پرچه راوړي. خیر اوسه، ډېره مننه. او دا دې ورور دی؟ ښه. ستا نوم څه دی؟ عبدالله. عبدالله؟ عبدالله. څوم سلم کې؟ اول. اول سلم کې. څوم نمره؟ عبدالله جان، ولې کار کوي؟ عبدالله خبرې کوي. نو څوم ټولګي کې او ولې کاروبار کوي؟ خبرې کوه که نه؟ دوستانو، تاسو څنګه په تصویر کې ګورئ، دا ډېر کوچنی ماشوم دی، نو حتی خپلې خبرې هم نشي کولی او په اول ټولګي کې دی. نو خدای دې ورحمېږي په موږ او تاسو. هلته زموږ بل ګران دوست دی، سره مو خبرې کوو. سلام وروره، ته جوړې؟ سلام علیکم. ښه، مننه. خیر اوسه. نوم دې څه دی؟ نوم مې فهیم ده. فهیم جانه، څومره وخت کېږي کار کوي؟ دلته د ماشومتوب نه کېږي، نو دوه درې څلور پنځه شپږ کاله کېږي. پنځه شپږ کاله کېږي. څو کلن یې؟ زه اته کلن یم. اته کلن یې او پنځه شپږ کاله کېږي. دوه کلن یې کې راوتی کار ته؟ ښه. ولې کار کوي؟ مجبوري ده نه چې. مجبوري ده. کور کې نور مشران شته چې کار وکړي؟ نه، زه یو پلار یو زوی یم. پلار دې څه کار کوي؟ پلار مې د پارک باغوان ده. پلار د باغوان دی او خپل هم راغلی د جوارو کار کوي؟ ښه. د دولت نه څه غواړي، نوي حکومت نه څه غواړي چې ستاسو لپاره د درد زمینه مساعده کړي که د کاروبار؟ درس نه مساعده کړي. ښه، ته اوس درس نه وایې؟ وایم. کوم ټولګي کې؟ اتم ته لاړم. اتم ته لاړې. ډېر ښه، تا نه ډېره مننه. ډېرو قدرمنو لیدونکو، لکه څنګه چې تاسو ګورئ، زموږ یو ګران دوست موږ تر څنګ ولاړ دی. دا هم دلته د سوپ کراسي لپاره سوپ خرڅوو. راغلو دوی نه هم پوښتنه وکړو چې دا هم فکر کوم چې یا به متعلم یا به نوی د مکتب څخه فارغ شوی. سلام وروره، ته جوړې؟ سلام. خیر پخیر استاد ده. ښه ده. ډېره مننه ژوندی اوسې. ستاسو نوم څه دی؟ زما نوم ندیم ده. نظیم؟ ندیم. ندیم جانه، څومره ټولګي کې؟ مکتب مې خلاص کړ. مکتب دې خلاص کړ. څه وایې اوس؟ اوس بس شروع مکن انسټیټیوټ کې ټکنالوژي. اوس بس قرنټین نه شو، رخصتیان شو، بس اوس په دې رخصتی. اوس د خیر څه ګډوډ؟ ها؟ اوس هر څه ګډوډ. او بس ګډوډ دي، ته څه پر شروع نه دي پنتون نه شو. هدف لري چې د درس ته د امور کې وکنه. وای د امور کې ولې نه؟ ته ولې دلته شو خرڅه؟ کور کې نور مشران څوک شته دي او کنه چې کار وکړي؟ کنه یوازې ته خپلې مجبوری نه، غریبی نه، بس نور کار نشته. چې وکړو؟ پلارجان څه کار کوي؟ پلارجان مې معلومه ده. معلم استاد ده.
مکتب کې او خاطر د نوې حکومت نه څه هیله لري چې موږ استاد غوند ځوانانو ته یا هغه ماشومان چې ډیر زیات شاته کارونه کوي هغه ته دولت نه څه غواړي نوې حکومت نه موږ لپاره باید د کار زمينه مساعد کې چې موږ ځوانان کار وکړو فعالیت وکړو خپل وطن ته خپل منطقې ته هم خدمت وکړو ډېر قدرمنو لیدونکو زموږ بل ګران دوستو دلته ایسکریم خرڅو راغلو دوی سره خبرې اترې وکړو ګورو چې دوی مکتب وایي او که نه وایي او ولې کاروبار کوي سلام وروره جوړې ښی سلام علیکم نوم یې سید رحمان ده مکتب مې ویل اوس مکتب ته که ځکه له مجبورۍ له خاطر مجبوري اوس مجبور شوی یو کاروبارونه نهشته خپل کاروبار وپسې مکتب مې پرېږدي تر اتمه پورې مکتب ویلی اوس خپله مزدوري کوم که چېرته کاروبار ښه شي کاروبار دې جوړ شي اقتصادي ستونزې حل شي غواړې درس ته دوام ورکوي او که نه ولې نه غواړم ټول دغه وارز داسې خپل درسونه وایي او خپل هېواد ته خدمت وکړي ډېر ښه ته غواړې په کوم عرصه کې خپل هېواد ته خدمت وکړي زه غواړم چې خپل هېواد آباد وساتم او خپل هېواد ته خدمت وکړم او د ډاکټرۍ په حساب باندې واخلم ډېر ښه دا هیله او دا خواهش او دا ارزو دی اتمن انشاءالله چې پوره کېږي خو همت ته اړتیا ده موږ تاسو باید همت وکړو د روزګار نه ماتې ونه خورو کار هم کوو کار هم موږ تاسو مجبوره چې کار وکړو خپل ځان لپاره خپلې کورنۍ لپاره کار به هم کوو خو کار ټوله ورځ نه ټول وخت باید موږ کار ته ور نه کړو نیمه ورځ به کار کوو نیمه ورځ به درس وایو همداسې ده او که نه بېرته کوشش وکړه چې درس شروع کړو انشاءالله چې خپل درسونه به وایو چې کاروبارونه هغسې هېواد ملي په هغسې خپل کاروبار وته ان شاء الله کور کې بل څوک شته چې کار وکړي که نه یوازې ته نه زما پلار مړ شوی دی او خپله د کور سرپرست یم خپله د کور سرپرست یم سرپرست یم او پلارجان دې خدای وبخښه تا ته هم همدغه یو وینا لرم یو غوښتنه لرم چې درس ته بېرته دوام ورکړي د نوي حکومت نه څه غوښتنه لرې نوي حکومت نه انشاءالله تر اوسه قرار یې خو سې او کاروبارونه او شیانې جوړ شي او نوی حکومت ایلان شي انشاءالله کاروبارونه جوړ شي جنګونه خو انشاءالله خلاص شوي دي انشاءالله تا نه ډېره من بیا هم ستړي مشئ ډېرو قدرمنو لیدونکو لکه څنګه چې تاسو ګورئ زموږ یو بل ګران دوست و دلته پیاز کچالو او رومیان بیا موږ تاسو ته ټماټر وایو ټماټر یې خرڅول ښایسته نوم څه دی عمران الله عمران الله څو کلن یې دولس کلن دولس کلن یې کور کې بل څوک شته چې کار وکړي که یوازې ته یې نه یم پلار دی زه یم پلار دی څه کار کوي هغه زرن چلی زرن چلی هغه د ورځې څو روپۍ ګټي هغه مې دوه درې سوه ګټي دوه درې سوه موږ هغه دومره څه خرڅ کړي خپله مکتب وایي او که نه نه ولا مکتب نه ولې ولا نو مجبوری ده د مختص طرف کوي خو مجبوری خدا خیر نیمه ورځ کار کوي نیمه ورځ مکتب وایه کنه مکتب ولا نه ویل کیږي نو دې سره د دکان وو کو مکتب وو زړه دی غواړي چې مکتب وایه کنه کله چې روزګار جوړ شي نه غواړي نو دې نور علا کان له خپل درس من په درس نه وګسګي او حتى سره وګورې کار وکړي نه شو ویل خط بخینه شو ویل نه نه زړه دی غواړي نور څوک چې مکتب ته روانې کوم ستا په عمر ملګری دي چې دوستان چې مکتب ته ځي او ته نه ځې مکتب ته زړه دی غواړي چې مکتب ته لاړ شي ډېر غواړي ولې نه نو خپله کوشش وکړه چې درس ووایه نیمه ورځ کار کوه نیمه ورځ درس وایه الله پاک د روزي وعده کړې ده ښه هېڅکله وږی نه پاتې کېږي او د لږ نه څوک نه دي مړه شوي الله پاک در سره د روزي وعده کړې روزي درته چار ځای اوسي روزي در رسوي نو خپله کوشش وکړه چې درس ووایه ښه صحیح ده طالبانو د حکومت نوي حکومت نه څه غوښتنه لري د کار په عرصه کې او د درس په عرصه کې ولا کارونه بېخي خلاصي مې سوله راسي بس ګرځاني هغسې ته بېخي دا سورې ولا که تو کور خرچه او نه د دوکان خرچه وځي ډېره مننه ډېرو قدرمنو لیدونکو دا زموږ د نن ورځې خیر راپور چې ستاسې درانه حضور ته مې وړاندې کړو تر بل لا پوره تاسې په لویو بخونکو خدای سپارم الله مو مل شي